سمرا خیستا دستار بندی دا او یو عظیم خوشحالی دا اللہ اللہ یو عظیم خوشحالی دا اللہ اللہ یا پا کم بچی باندی چی مور پلارو ویدا پا قرآن اللہ بتاج ورتا پسر کڑی دا محشر پا میدان گورے سنگ تاج بھائی اللہ بتاج ورتا پسر کڑی دا محشر پا میدان دا یو غمیرنا بیزیات ویدن ورد اسمان دا یو غمیرنا بے زیاد ویدن ورد اسمان دو مورو پلر خوش قسمتی دا اللہ اللہ دو مورو پلر خوش قسمتی دا اللہ اللہ سمرا خیستا دستار بندی دا اللہ اللہ یو عظیم خوشحالی دا اللہ اللہ گورے اللہ بوائی ہر حافظ تا چی عزت واخلا ستا شفارس مات منظور دے اجازت واخلا اللہ بوائی ہر حافظ تا چی عزت واخلا ستا شفارس مات منظور دے اجازت واخلا نا داسې نه مخکې شعر به هله ویم چې ټول په یو اواز داسې سبحان الله ووایه چې د ګیر چاپېر غرونو کې ګونج شي د سبحان الله ووایه محبت سره وایه سبحان الله او کاکا ته خو تش خان دی ماته که راوچت اواز سره ووایه شبه محبت سره سبحان الله الله به وایي هر حافظ تا چې عزت واخلا ستا شفارس مال منظور دے اجازت واخلا ستا شفارس ماتا منظور دے اجازت واخلا دلسو کسو ٹکٹنا د جنت واخلا پا ٹکٹونا سن خوشحالا جزان دا ترخزو والا دا سی پاسانا مرانو نمونتا دا ٹکٹر ٹک دکنا حافظان قدرم کوئے څنګه چې حضرت فرمایل تبلیغ جماعت مشر محترم د ټیکټونو خبره وکړه کنه یو حافظ بلس کسان ځان سره دلته تاسو هم خو خیال وساتئ والله که بیا موږ تر حشر میدان کې تاسو موږ لاندې کونو په ټیکو بدنه بیا او کنه دلته موږ خیال نه ساتئ یا دلسو کسو ٹکٹنا دا جنت واخلا حافظ سیبستا خوش قسمتی دا اللہ اللہ حافظ سیبستا خوش قسمتی دا اللہ اللہ نن سمرا خولی خوشحالی دا اللہ اللہ سمرا خیستا دستار بندی دا اللہ اللہ یو عظیم خوشحالی دا او دا مولانا محمد اکبر صاحب جذبی تسلام مولا یوسف کلی کی دا مدرسی تسلام دا مولانا محمد اکبر صاحب جذبی تسلام مولا یوسف کلی کی دغا مدرسی تسلام او قوم دلویو او وڑو دی والولی تسلام گورے ستاسو جذبی تسلامی دا اللہ اللہ ستاسو جذبی تسلامی دا اللہ اللہ سمرا خیستا دستار بندی دا او یو عظیم خوشحالی دا لک شاہ بچت اللہ اللہ سمرا خیستا دستار بندی دا او یو عظیم خوشحالی دا اللہ اللہ مولانا محمد نظیر پشان دا استازان دی مدرسی دا دغه خپل مدرسی ټول استازان بیاد کړم
نن مولانا عباد الله صاحب قدردان بیاد کړما مولانا محمد نذیر پشان ګلان بیاد کړم مولانا حسن محمد گل ریحان بیاد کړما او مولانا مصباح الدین هم په ګرانو ګران بیاد کړما هر یو استاز کړه خواري دا الله الله دا خواري سماره ټینګ ده هر یو استاز کړه خواري دا الله الله سمرا خسته دستار بندی دا الله الله نن یو عظیمه خوشحالي دا الله الله رب خوشحال د دې مدرسې هر یو استاز لري مولانا کفایت الله تل آباد لري شابسي بچی ته کېنه کنه کېنه شابه زر زر دو ګرځو کېنه مجلس کې اوس دغه مو پیدا کوه کنه شابسي رسو وګورئ نه انت لار کې بودر د حافظان من په دغه لار درځي ایو ډرم متروبو کې دی شابسي او خدای برکت د پاره دا پاک ټول کالی قران مجید د الله په دې جبه باندې ویل شوف کې ډېر کمال دی ګوره ښا دې حافظانو پاکانو خلکو رب خوشحال د دې مدرسې هر یو استاد لري مولانا کفایت الله تل آباد لري محترم قاری صاحب خان صاحب زنده‌باد لري او قاری جهانگیر صاحب د ژوند په خادو